د پوهنې برخه چې په یاد ولایت کې تر پخوا ډېره پیاوړي شوي او خلک له مرکز سربیره ولسوالیو کې هم بشپړ امدګي ښیي. څو خپلې نجونې ښوونځیو ته د زده کړو په مخه ولیږي، خو له نورو ستونزو ورهاخوا تر ټولو جدي یې په لرې پرتو ولسوالیو او سیمو کې د ښوونځیو لپاره د ودانیو نشتون دی چې ځایي خلک یې اندېښمن کړي دي. یوه هم د خوست د ځاځي میدان ولسوالي ده چې اوسیدونکي د نجونو لپاره د ښوونځیو ودانیو له نشتوالي سر ټکوي. د ځایي خلکو په خبره زیاتره نجونې د ونو سیورو لاندې زده کړې کوي. د باد او باران پر وخت ښوونځي اړ دي چې زده کوونکي رخصت کړي. د ځاځي میدان په ولسوالۍ کې د مالخېلو په کلي کې د اوناسو یوه فعاله لیسه ده، مګر ته غ چرودلی لري خو ته غی نشته، تمیری نشته دی پورې مخامخ غ چې دی. دا د ځاځي میدان د نسوانو لیسه په دې منطقې کې هغه کوي، تدریس کوي او تعمیر نه لري، او دا هغه ځای کې تدریس کوي. څه مشکل شته چې دا د نسوانو دپاره یو مستقل ځوی نه وي او ښوونځي ځوی نه وي. ستونزه دا ده چې کله د جرګه ستړی شي او بیا پلرونه نه غواړي چې هغه هغه ته لوړي شي د ښوونځیو ته، او ډېر کم خلک وي چې هغه بیا استوي، او اکثره جرګه بیا پتې کېږي په کورو کې دا ویلي چې مناسب چاپېریال نه وي. خو د ونو خو ته کینی سرپنو نه لري. مونږ توسې نه هیله کوو چې توسې مونږ سره کومک وکوي، مونږ ته تمیرونه جوړ. بل خو د یاد ولایت د پوهنې چارواکي وایي د سرپنا ستونزه افغانستان شموله ده، خو هڅه کوي چې په یاد ولایت کې دغې ستونزې ته په تدریجي توګه د پای ټکی کېږدي. و مخاطب اوس همدغه اونۍ پیلېږي. سبا بله ورځ به زه د انجینرانو ټیم راواستوم، دلته به اووه ښوونځي پرانیزي. د دغه اووه ښوونځیو په جوړېدو سره به موږ ته لاره خلاصه شي چې بیا نورو ښوونځیو ته هم د سرپناه په برخه کې ستونزه ورته حل کړو. ولې دا ستونزه په خوست کې په لوی اکثریت مطرح ده؟ د خوست 50% مخاطب ودانۍ نه لري، او په دې جمله کې ځاځي میدان هم دی. ولې باور دا دی چې د پراتونکو دوه کلونو کې موږ توانیدای شو چې ډېرې ښوونځیو ته د سرپناه مشکل حل. د ښوونځیو لپاره د ودانیو او د مسلکي ښوونکو نشتون، د غرض د درسي کتابونو او کارتاسیې په وخت نه رسول هغه ستونزې دي چې په لرو پرتو ولسوالیو کې ترې زده کوونکي کړیږي. نیوکې تل دا وي چې دولت په لرې پرتو سیمو کې د زده کړو بهیر ته لازمه پاملرنه نه ده کړې. د خلکو په خبره که چیرې د پوهنې ریاستونه لرې پرتو ولسوالیو کې د زده کړو بهیر ته پام ډیر کړي، د پوهنې روان بهیر لا ښه کیدلی شي. سیف الله ظاهر، انعکاس راډیو تلویزیون، خوست.